अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद लरम टूल स्टूडेंट्स په خوي پرون موږ ډیسکس کړو فیسبوک ایډز 3 ټایپس او فرست ټایپ موږ ډیسکس کړو مطلب فرست ټایپ څه ته وایي صحیح شو. فرست ټایپ کې موږ بیا دا ډیسکس کړو چې فرست ټایپ کې موږ سره آبجیکټیو ټایپس وي او ای کې موږ سره بیا شپږ آبجیکټس وي صحیح ده. نو لاست ویډیو که تاسو نه کتلی پراپرلی تاسو ګورئ فرست دین به دا ویډیو باندې تاسو خپه شئ ټیک شو. نو فرست ټایپ موږ دا فل موږ ډیټیل سره دا ویډیو اویرنس ته وایي ټرافیک ته وایي انګیج. فرست ټایپ موږ سره دی objective type دوی موږ سره د adset level د موږ ان شاء الله نن ډیسکس کوو add level. دی یو ته موږ وایو adset level ټیک شو. ها دا د موږ د adset level له صحیح ده ټیک شو. خو اوس د adset level کې موږ دا ډیسکس کوو یاره adset level څه ته وایي او دا کوم رنګ موږ اپټیمایز کوو صحیح ده. د adset level کې موږ څه کوو ټول کې ها دغه ټول کې اول موږ ته پیج سلیکټ کوو ټیک ده چې کوم پیج باندې موږ اډ چلو غواړو هغه پیج موږ سلیکټ کوو صحیح شو. دین علاوه بیا موږ دلته کې لیک سکرولینګ وکړو لاندې راشو دلته کې موږ سره بجټ دی صحیح ده. دا بجټ موږ سلیکټ کوو ډیلی بجټ ورکولی شو لایف ټایم ورکولی شو. لایف ټایم بجټ مین لکه میاشت دی په یو میاشت په ټایم باندې موږ ایډز ریډي کوو ټیک شو. او ډیلی مطلب روزانه بنیاد سره چې موږ نه څومره پیسې کټ کیږي ته موږ وایو ډیلی بجټ. ډیلی بجټ دلته کې چونکې دا کم کلاینټ دی زموږ د یو ای دی نو دې کې موږ سره مطلب دا ټول درهمو کې حسابېږي چونکې بې ډیټیل چې کوم دی هغه په درهمو کې دي دلته کې موږ سره ځکه دال شو کې دال نه مراد لکه درهم ټیک شو. نو 15 درهم دلته کې موږ نه دی چې موږ بجټ سیټ کولای شو. دلته کې تاسو اینډ ډیټ هم سیټ کولای شئ په دې چیک باکس باندې به کلیک کړئ خو موږ چونکې خپل مینولی ارڅ ایډ باندې اوپن کوو دلته موږ دا ان چیک کوو صحیح شو. دلته کې موږ لوکیشن سیټ کوو دلته کې موږ سره یونایټډ عرب امارات دي دلته دا د کوم کینسل کوم دلته کې زه سلیکټ کوم لایک پېښور سلیکټ کولی شم مینولی ټیک شو. فزیکلی لږ دغه کولی شم ګوره پېښور د پېښور سټي ما ټارګټ کا دا زما لوکیشن زما ایډز به صرف او صرف پېښور کې شو کېږي بل ځای کې به نه شو کېږي صحیح ده. لږ لاندې سکرول تاسو کوئ دلته کې اودینس سجیشن باندې تاسو راشي دا او باقي ډیټیل ټارګټینګ یعنی تاسو د خپل پروډکټ چې کوم انټرست دی اپ تاسو څنګه ټارګټ کوئ ان شاء الله په ډیټیل ټارګټینګ باندې زه پراپرلی ویډیو راولم او ان شاء الله په دې باندې موږ پراپرلی ویډیو جوړو ډیټیل ټارګټینګ باندې. فیسبوک کې 99% چې کوم ورکي هغه ډیټیل ټارګټینګ موږ سره کوي که چې تاسو ډیټیل ټارګټینګ غلط وکړو نو تاسو ټول پروډکټ هم فیل دی پروډکټ به وین خو تاسو سټریټجیز به فیل شي تاسو ایډ به فیل شي او چې به تاسو خپل بلیډینګ کوئ پیسې به ورکوئ خو څه ریزلټ پې نه وي. ښه ټیک شو. دا زموږ پلیسمنټ دی. اوس زیاتره سټوډنټس موږ سره اکثر آنلاین کلاس کې هم دا کنفیوژن یې چې یاره سر دا پلیسمنټ څه ته وایي. نو پلیسمنټ به سمپل تاسو په دې الفاظو کې زه پوهېږم پلیسمنټ یعنې فیسبوک پریکټیکل به تاسو دلته کې هم وښیم. ښه دا ما سره ایپ دی فیسبوک ټیک شو. فیسبوک کې چې موږ سره کم دا دی که نه چې دا موږ پې سکرولینګ کوو څه کوو سکرولینګ کوو لایک دا څه کوو موږ سکرولینګ کوو سکرولینګ دې ته موږ وایو فیډ څه وایو دې ته موږ وایو فیډ ټیک شو. ښه بل دې کې موږ سره دی دلته کې لایک سټوریز تاسو ته سټوریز په تاسو ښکاري دلته کې څه دي سټوریز دا چې کوم سټوریز دي که نه دا هم یو پلیسمنټ دی. بل موږ سره دی کې مارکیټ پلیس دی دا موږ سره مارکیټ پلیسمنټ دی لکه دې کې خلک بایینګ کوي او سیلینګ کوي ټیک شو. دا هم یو پلیسمنټ دی. دې سره سره موږ سره ریلز یعنې په یوټیوب کې ورته موږ شارټس وایو نو دا هم موږ سره پلیسمنټ دی. نو موږ غواړو چې زموږ ایډ د په کوم پلیسمنټ باندې وچلي خو دا موږ اول کې ایډوانس پرېږدو صحیح شو. دې کې د چا ان شاء الله ښه پراپرلی پوه شي دې کې سره راکټ سینس نشته او باقي دې کې موږ سره لاس
8 لیول دریم ټایپ چې کوم دغه 8 لیول دی ان شاء الله تعالی سبا هغه موږ پراپرلی ډیسکس کوو او دې سره سره ډېر سټوډنټ دا کوېسچن کوي چې یاره سر مطلب موږ د بزنس منیجر څنګه جوړو اډ اکاؤنټ په څنګه جوړو ان شاء الله تعالی دغه ویډیو به هم تاسو سره ډېر فردر شیر کوم مین مسله ټایم وي چې ټایم ملایوي ان شاء الله تاسو لپاره به ویډیو درشم ثانک یو والسلام